پلیز جواد سترګې وغړوې پلیز جواد د خدای د پاره یو ځل سترګې وغړوې یو ځل سترګې وغړوې او زما اړخ ته وګورې ما ستاسو زړه مات کړی و که نه خو تا خو زما ټوله حوصله ماته کړه جواد اللہ د پارا سترګې وغړوې جواد پلیز جواد سترګې وغړوې د خدای د پارا یو ځل د خدای د پارا سترګې وغړوې زما اړخ ته وګورې جواد واپس راشه جواد پلیز واپس راشه دی دنیا ته کم ځای کې چې سمن ستاسو پته مده یو ځل زما نوم واخلی ما ته آواز وکړې جواد پلیز زه ستاسو نه بغیر نشم اوسېدی پلیز جواد زما اړخ ته وګورې پلیز سترګې وغړوې پلیز اسپتال سره خبرې وشوې جی زما خبره شوې وه د سمن سره سمن ټوله شپه هلته وسه او ټوله شپه هغه هلته وه ما ورته وویل چې دلته راشه خو یا د سلمان کره لاړه شي خو هغې ونه منل زما وړاندې ورسره سلمان خبره کړې وه ماشومان چېرته دي هغوی سکول ته لاړو تاسو ناشته وکئ نو بیا به مونږ لاړ شو اسپتال ته ټیک ده ثانیه به دې راغوښتې وه ډېرې ورځې وشوې یو ځای و ناشته نه ده کړې واوره جی بیګم صاحبې هغه دوبی راتلو والا دی ته ټولې جامې به په الماری کې کېدې ښه او هغه ته به ووایه چې دوه تولې مخکې هم کمې وي جی ټیک ده بیبی جی سیدا تا زما د خبرې جواب رانه کو ثانیه د هشام سره واده کړې د نواز دا د هغې خپله فیصله ده نواز دا ښه ونه کړل ثانیه جبران ښه سړی نه دی هشام به هغې دپاره بیل کور اخلي اولاد خو د جبران دی که نه اوس موږ ته د هغې د دواړو ښه ژوند دپاره دوا کول پکار دی نواز ښه ژوند دعا د جبران د خاندان ژوند به جهنم جوړ کړم زه جون بے پدار کما دا هاغ مار دا سر دا چقولو پروگرام جوڑ کڑے دے ما پدا سے کے دا مار بچے بچکول بڈیر گران شی بد خبر دا نواز بد سڑے با بد خبر کئی کنا څه خبره ده ته دومره سات نه غلی ولی هیڅ نه زه روټۍ خوړلو کې خبرې کول نه خوښوم ښه جی چې لکه ماته پته نه وي داسې چې ما تا سره مخکې روټۍ نه خوړلې داسې ښکاري چې ته زما د اکټنګ نه متاثره شوې یې او ډو نور څه او اوس هم درنه ډېره متاثره یم داستا د پاره نن ما خام څه پلان دی انولپ وګوره ولې سدی په دې انولپ کې ستا د حق مهر چک او
طلاق نامه. طلاق نامه؟ خو ما خود خپل جون تیرولو فیصله کړې و تاسو سره د اوسېدو. نو بیا دا ولې؟ ته داسې نشې کولی ما سره. خو ما داسې وکړو ثانیې، او ما درله طلاق د دې دپاره درنکړو چې ته سلمان سره واده وکړې، خو د دې دپاره مې درکړو چې زه ستا د وروره د خپلې د خور د مرګ بدل واخلم. که زما وس رسېدو نو ما به ته مړه کړې وې. خو څه وکړم، زه ستا د ورور او د پلار په شانتې بېرحمه نه یم. او که ستا ورور په هغې اکسیډنټ کې مړ شوی و که نه، نو بابا کېدای شي ته بخلې وې. شټ اپ، ته داسې نشې کولې. ته ما له طلاق نشې راکولې. او هغه ستا چې ما سره مینه وه تا ما سره د واده کولو دپاره، داسې څنګه دا طلاق ته ما له څنګه راکولې شې؟ مینه خو ما د خپلې خور سره کوله، خو په کومه ورځ چې هغې ځان وژلی و که نه، هم په هغه ورځ دا مینه په انتقام کې بدله شوې وه. تم د نورو سړو په شانو ختی که نه، تم د بدل اغستو دپاره یو ښځه ملو شوه. ته یو بې شرمه او یو بې غیرته سړی وختې. ایم سوری ثانیه، ما دا کول نه غوښتل، خو ما به څه کول؟ زه په ښه توګه خبر یم چې ته نن هم د سلمان سره مینه کې، او زمونږ رشته صرف یوه سمجھوته ده. او په ما کې دومره همت نشته چې خو چې ستا په سترګو کې د بل چا مینه ووینم. ولې چې زم تا سره ډیره زیاته مینه کوم، او دا هر څه مې صرف ستا د خوشحالۍ دپاره وکړو چې ته مانه لرې لاړه شې. خو خوشحاله اوسې، ځکه پلیز ما وبخه. دا ابیرا فون. هلو، زه ښه یم، خو جواد بالکل ښه نه دی. الله دې کړي چې ستاسو ټولو دواګانو په وجه دې ډېر زر ښه شي. کله؟ نن هم نن زه تاسو ټول خزا الله دی کې چې تاسو ټول په خیر سره ورسه. آو زما خبرې د مور سره وکړه. جی اسلام علیکم مورې، څنګه تاسو؟ نه مورې، اوس په زه خپل ټول ژوند دلته کې تیروم د جواد سره. زه به چرته هم نظم،
جی تاسو ټولم خپل خیال ساتي. سانیا پسی تلے وے کنا ما تا دروغ نہ وے سلمان او ملاوی دور تلے ہوں او بیا بیا بزما سبا تا سانیا سر ڈیر ظلم شوے دے اول ما غیل دو کور کڑاو بیا شام او دا غی سر ظلم شوے دے هغه د خپل د پلار او د رور د کړو ظلمونو سزا تیروي. سباحت هشام هغه ته دروغ ویلی وو. هغه ثانیا له په دې وجه طلاق ورکړی دی چې هغه ته پته وه چې ثانیا د وړو نه بغیر نشي اوسېدی او کیدای شي هغه ته دا هم پته وه چې ثانیا تر اوسه پورې زما سره مینه کوي. ثانیا زما سره واده کول غوښتل، حلالیم کول غوښتل، خو پری پلان د حلالي اجازه هم نشته کنه. ها نو دا خبره ده، نو لکه تاو ثانیا دا کیچڑ پخوله. مونږ بیا واده کول غوښتل، خپل کړو باندې پیمانه وو، په جذباتو کې ثانیا زمانه طلاق غوښتو او ما هغه درې ټکی چې ما چرتم ویل نه غوښتل هغه په زور زما د خولې نه ووتل. غلطي خو زمونږ وه، خو بد د چا سره وشو؟ زمونږ د بچو سره. هشام د چا سره خبره کړې؟ د فرانس د تلو نه مخکې هغه ماته کال کړی و، وی چې که د چانه ګناه شوی دی نو هغه صرف د هغه نه شوی دی. ثانیا د هغه نه طلاق نه و غوښتی، خو هغې خو دا واده سر ته رسول غوښتل. نو ته به اوس ثانیا سره بیا واده کې؟ او د ثانیا د عدت پوره کېدو نه پس او نواز صاحب ته او آنټي ته هم هیڅ اعتراض نشته په دې باندې. سلمان ته ما سره داسې نه شي کولی، زه به داسې کېدو ته پرېږدم. ما ته ستا پروا هم نشته سباحت، ما د ثانیا سره لوس کړی دی او زه به دا خامخا پوره کوم. سلمان ته زما سره ډیره زیاته مینه کې. کیدای شي چې ما کوو او کیدای شي اوس هم چېرته په ګوټ کې پروت یې، خو ته دلته ولې راغلی یې؟ دا زما کور دی ثانیا. نو څه دا کور زموږ نشي کېدی؟ څه مطلب دی ستا؟ زما پلار چې تا سره څه بې انصافي کړې ده، څومره ظلمونه کړي دي، د هغې سزا هغوی ته میلو شوه. ستا په زړه کې د انتقام چې څومره اورو کې دی شي هغه سوړ شوی م وي. نو څه زه او ته د یو چت د لاندې یو ځای د سلمان د ښځو په خیس اوسېدی نه شو؟ نه، داسې چرې هم نشي کېدی. ولې ولې مونږ کوشش هم نشو کولی؟ نه سلمان، داسې نشي کېدلی. دا څه وایي؟ نه ثانیا، مونږ یو ځای نشي اوسېدلی، چرته هم نه. اومنه سباحت، زه خبر یم چې تر سلمان سره مینه کې او د ده نه بغیر اوسېدل نه غواړې، خو زه خو هم لرې نه شم اوسېدی. نو څه مونږ دواړه چې ګزارو کو یو ځای نه شو اوسېدی؟ د دوو بنو په حیز باندې د بیل بیل اوسېدو په ځای مونږ دواړه په یو کور کې د یو چت د لاندې نه شو اوسېدی؟ څه
پلیز آو سباحت پلیز امانا زمانہ مچ استا سر زیادے شوئے دے خو دیوے خزی پشانتی سو چکا دستانیہ سر ہم سمر ظلم شوئے دے حقیز غملے دے کنا پلیز پلیز امانا نا سلمان دا سی نشے کی دلے منگ دوار یوزے سنگا اسی دے شو منگا نشے اسی دے سانیہ دا نشے کی دے بس پلیز سلمان سدھا بابا دا طرف نا چکو بیم نا انصافیانی شوی دی زر زر مافے غختو تا تیار ایم پلیز سما بچی دا خپل پلار نمو بیلوا تا خو پخپل ٹول جن بغیر پلار تیر کڑے دے ستانا خپا دے خبر سوک پوئے گی چی دا پلار سوری دا وڑو پا سر باندے نوی داغی جن سنگا تیری گی پلیز سباحت زستا سر اللہ از کو مچے ستا سر بچر تم سنا انصافی نے کی گی حقا بزا حاسم تا کولو تا نپریک دم تا ٹک خبر اکڑی و سانیا زی انڈرسٹینڈ کوما تا بے مورا پلارا وارا سنگا لوئے گی ما تا پتا دا دا وارا چے ہر سمرا اچیومنٹ تر لا سکی چے سمرا ہم کامیابی ورتا میلا وشی خو خود دننا نوی جاڑ وی او زبا خپل بچو سرا دا سکی دو تا پریک ندم ممکن خون دا چیز دس غواری اغاوشی چیز